مشرقي جوړي څنګه یې شیخ بخ... الګا دا په کیمرا دیول دی بخفت دا خیر دی ولا نه پوهېږم. بدل بوي ستان. السلام علیکم. وعلیکم الګا دا ول دی پروت مړ. وعلیکم السلام برادر. بس صدر خوب وصلو راغلی دی، خوب راغلی دی، ودش انا وانا راكي غير ده في ماي بلادر وات يو لا هاو ار يو هي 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 درې سالا كانوا غينا توالي ما ده بيغادي بيغادي ولي زماره مو بي بوند ته پتا مو ترانه لي زود شوم بیا رود شوم بیا را پاس ما ما تر لګيوي ګيمونه دي کول غول خور انسانه سبب قصد قرآن شریف وی تا ماتا زمار قرآن وی تا ماتا دا غن در علی گڑھ ستا ریکویسٹ بند اوس دا دے کولو شو سبب تب غول خور مشهور شی په خدای کده سره گپ لگو نا ولی الله ز دا قوم کنا پاکستان کې په ټاپ باندې تر از غول خور مر ولی الله غول مخرا تا دا غول زین ما قرب لو یو برو لو یو ټو لو یو ټو لو یو ټو او و نو مانا اخل جی ها اپورتا سولے امیرا واسٹائل چایا وکو اپورتا سا چایا وکو چایا وکو چایا وکو اپورتا سا سار دی رو را بیدائی بنین دی اگوستی دی تب وای دوبی ہے دانگ بیدائی والے کا خاص دوبیان سی بیدائی ہے آئی ہاں نا دوبی نیما نو دغی بیدائی والے برادر خلجی آہ What are you doing? I am nothing, bro. I'm just sitting with you guys. I'm chilling, bro. I'm playing game with you guys. Eh? Oh! Atite jolko. Alawala po kwa rancheri pinguti yaba mi gizanto sukanyi wili. Yaba mi gimubelto sukanyi wili. Wata wili na shayna radigi. Olega warta bewata olega gizanto sukanuni si. دا نوې کسره پیدا شو ایلو ایلو وې د سټو دیواله ایلو ایلو را پسې نخته دی ولی الله ایلو ایلو را پسې نخته دی او پرویز د سټو دیواله امي دا تو چور چو دې ایلو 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 نو مان ډېر ډېر لیټ پرچ پرېږي ایلو ایلو انا سې د تسکین ریکارډینګ اله ابه الته شیر کوا ویډیو غانو کې بیا شیر کوا ولی الله ما را پریمی دوی کلیو الان چې لګا په لګ عمرو منی او تاسو نه پریدم چې خپل ګپ ولرم ا بیا ته وی کوس شا کوس شا دا بیا وی پرویز خان مننه برادر دا څو ول خو